مرګ مې وژوند ته نه پرېږدي لیونۍ له ما نه مه غواړه بنګړې لیونۍ د اسرائیل را سره دومره جوړه پرواز کې دې وې جنازې وړي لیونۍ دایمي بادار زه یم مرید یم پیره سر مې پر لاس راخستی ضد یم پیره د وخت قاضي دغه فتوا راکوي جنت به زما وي زه شهید یم پیره مرګی څوک به قیامت ژړوي څوک به بیلتون څوک به غربت ژړوي سختري یو تر بل بدتري خدایه ما د ځوانۍ تېر سوی وخت ژړوي لاړو پرېدیو وطنو وخوړل تنکي ځوانات مسافرو وخوړل سه ارمانجنه دنیا گۍ د خدایه د اماراتو سرو غرمو وخوړل فرق دی پر ما څه تېرېږي ته وایې شکر دی ژوند ښه تېرېږي زه چې د ښار یتیمان ووینمه زما در غاړو ډوډۍ نه تېرېږي خلک په پیسو د سر ماغزه خرڅوي ورور پر دښمن لکه پسه خرڅوي دلته اوس ډېر کم دي هغه پښتانه چې د ورېندارې ټیکری نه خرڅوي صدا چړاند دی خدایا ارزای شي خوار دی پښتانه دی خدایا پردا زپلی ولس رحم وکي زما د وطن وګدارنګ دی خدایا پښتون ویر سزان زما راي وساته تسې غلام یې دام راي وساته و پر یادی ته ارسو بدو وایا خود خپل ځان تاریخ ژوندی وساته خدای پیدا کړی امانت یو د خدای خدای به مو وزني ضمانت یو د خدای موږ له ایمان سره مینه کوو و هر فرعون ته یې سپینه کوو د ټیټو سترګو زندګي نه کوو د بندګانو بندګي نه کوو د محتاجۍ وخت تېرولی نه سو ټوپک د بل پر وژه وړلی نه سو تا بسو نګرځوم تا پر ناکامه زمانه ګرځوم په کوم بازار کې چې قیمت نه لري زه دې هلته پر وږه ګرځوم موږ و غریب سړي ته زړه ورکوو په صداقت د پرې خواړه ورکوو څوک چې د خان په دروازه کې پروت وي و هغه خلکو ته وخت نه ورکوو مازیزی پرې کوم پر دا خبر کلیوالي پرې کوم زما د یار خلاف چې څه ووایې رقیبه زه به دې دستي پرې کوم تنګه ځواني ښایسته چشمان لري دا لیونی د سارمان لري ورسئ در مرګ یې ذمهواره یمه د فریادي خوندي یاران لري جانانه بس د لیونتوب مه کوه که چیرې مړه سوم خود مې ستا په غاړه ماته کیسې د مینتوب مه کوه جانانه زه په پردي کور کې اوسم د رقیبانو په پیغور کې اوسم ته د یوې شپې مسافر یې ګله زه همیشه په دغه اور کې اوسم
زل شهزاده خلک یو نه مطلبي یو نه چمچه خلک یو در خدای را لاندې زورور نه منو کاکا د سر د پاسه سر نه منو او که د توره یې موږ ډال وبوله در ځان مزر ور پسیال وبوله صاحبه موږ غلامي کړې نه ده که خطا سوی دا سوال ومنئ